یوه ډېره عجیبه خبره به زه تاسو ته وکړم. نن سبا ډېر خلک هغه دا پوښتنې کوي چې بس په کور کې مې زړه تنګ دی. بعضې خویندې هغه پوښتنې کوي په کور کې مې زړه تنګېږي، او یا دا په کور کې بیریږي، یا د کور خیر و برکت کم وي. دا وجه څه ده؟ د دې اصلي لامل، اصلي وجه یې دا ده چې موږ او تاسې د قرآن کریم څخه لیرې سوي یو. حفص ابن عنان الحنفي هغه وایي چې ابو هريره جلیل القدر صحابي رضی الله عنه هغه ویل چې په کم کور کې چې د قرآن کریم تلاوت کیږي، ان البیت لیتسع علی اهله، دا کور بیا داسې پراخی پر هر چا باندې چې په دې کور کې بیا زړه نه تنګېږي، او دې کور ته ملایکې را حاضرېږي، د ملایکو سره د الله پاک انوار، فیوزات، برکات کور ته راځي. وتهجره الشیاطین، بله لویه فایده یې دا ده چې د دې کور څخه شیطانان، پیریان، جنیات هغه کډه کوي، هغه ځي ورنه هجرت کوي، او په دې کور کې به خیر او برکت ډېر وي. او کم کور کې چې د قرآن کریم تلاوت نه کیږي، لا یضیق علی اهله، یو غټ تاوان دا دی، دا کور به پر دې اهل باندې، د دې کورنۍ پر خلکو باندې تنګ وي، زړه به یې تنګ وي، نفس تنګي به په خپل کور کې کیږي، په خپل کور کې به زړه تنګي، طاقت به نه کیږي. وتهجره الملائکه، د دې کور څخه به ملایکې هجرت کوي، چې ملایکې د کومه کور ولاړې شي هلته به انوار چیري، فیوزات او برکات او خیر به چیري. وتحذره الشیاطین، او دې کور ته بیا شیطانان، جنیات، پیریان دا شان راځي، هغه پکښې اړوي، او د دې کور خیر برکت کم وي. نو لہذا که غواړئ چې په خپل کور کې مو زړه تنګ نه سي، او دې کور کې مو ملایکې ووسیږي، د دې کور شیاطین، پیرانان، جنیات دا ووځي، نو په دې کور کې همیشه د قرآن کریم تلاوت کوي. د نارینه‌وو چې قرآن کریم زده وي، چې کله له کوره وځي هم دې تلاوت کوي، چې کور ته راسي هم دې تلاوت کوي. د کومو ښځو چې قرآن کریم زده وي، هغه دې په دې کور کې قرآن کریم وایي، نو دغه خیر او برکات به بیا د دوی پر کور نازلیږي. تاسو د شرعي پوښتنو ځوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب